زوسا د دې خپل سیمه دوه مشهور او معروف خلی نات خوانان ډیر خوشالهانه حسین شاه صاحب او دغه مرګری محترم سرامت قادری صاحب تخواس کوم چې راشي نات شریف او منقبت شریف پیش کی. خدای خپل سنا صفتا امت دی پا زبانو نظم کا ناس مانو امت
مخالفت کړی چستا مخالفت کړی Subhano.